बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू मंगा एडवोकेट प्रोग्राम था पो एडवोकेट प्रोग्राम की परुन मंगा खबर उकड़ी पो यूनिट सेटिंग बानी कम सेटिंग बानी यूनिट सेटिंग बानी मंगला कमांडो ना स्टार्ट करी नहीं दबा जी उसको सेटिंग में नंबर अंपाती परी माने कार को बैगन पस कमांडो ना स्टार्ट करो सही था गोरे इंजीनियर से अदन पस तरदास यू एन क्लिक को लगा हुए एंटर कई इंतजाम दारा बड्डे से मल क्लिक कई और दिक्कत कार सुने के इंतखाब हुए खरा वाहिद में सेंटीमीटर क्लिक को ओके आई में कहो सही शो एल बटन में हम एंटर कोम क्लिक लगूम यो लाइन ड्रा कोमा और वाड़ मा चीदा लाइन दो इफत सर से की के पता सर आर तो आ की आर तो नुम याद के सही रहा दानु भी पड़े याद के वो सुगर इंजन से वो सीधे की करा उसके बाद जो सवाल इम्तिहान और कवे इम्तिहान के ताना आ ऐसा होता है दगा पख पख्तनी राजी सोते या गया इंतखा चार साल और जवाब बाबा दाता वो स्लिकली चिरा आर्टो मार्टो पार्टो सिशेर है सही जो तब बहुत सिशेर है आर्टो का मार्टो का पार्टो आर्टो का ना तो जिन्होंने दरता इस दिन तब मार्टो पार्टो पर जैसी शेर इंतखाब की आर्टो इंतखाब की नो नुम भी वाशी सिज़ दा कही सही रा आर्टो सरसी शेर की की लैंड स्ट्रेट राजी पैक सवाई में हर मान दे इंजीनियर सर मां ते 500 मीटर लाइन रा का सोने वाली कम 500 वाली कम 500 वाली कम का 500 जरा वाली कम सही रा 500 100 मीटर राजी 500 मीटर दल दबे मंग सोली को 500 जरा मीटर वाली को सही रा कना सेंटीमीटर रे कना खा एंटर का और या एंटर का सही शुदा मा सर ला रे क्लियर रे इंजीनियर सर खा अंदा शांति गोरे बाजे वक्त की कना द सफ़ा डेर जुमिन जुम आउट शिव या शिव कर मंगा बर्स के मिसाल से सिटिंग को बर्स कर मैं मात्र सल मीटर लाइन रखा नज़र और तली का मलाज़ जरा सेल्स इंटर इंटर में को बाद अलाज़ जरा शिटूल ले सो सो टूल सुना ले सल मीटर ले बाद टाइम की यदि सर ऊपर न मालूम है कि उर की देना देसी मख की का जूम का जुमिन का जूम आउट का कहना देसी गड़बड़ी देना मैं दिक्कत तास सोच कल पे प्रोजेक्ट मैंने कार का वही नो अवल कदम के तास यूनिट सेटिंग हो के यूनिट सेटिंग न पास से कम दे लिमिट सेटिंग हो के लिमिट वही महदूद वाले था यानी साहा महदूद के जानता ब्या कहता सुन अगट अंदाजा वर्क हुई जिस बनी जिस तरह बार बदले ना वर्क नहीं महदूद भाई लिमिट भाई नो लिमिट सेटिंग ने पारा बता संग चलो कई गोरे उली कई एल आई एम आई लिमिट्स बस पूरा लिमिट्स को उली कहता हूँ वाले कहना एल आई एम आई टी एस लिमिट्स चिकन अंदा लिमिट उली कलो यानी एल आई सम ची उली के एल आई एम आई उली के डायरेक्ट लिमिट राजी सही ना लिमिट रहा एंटर बके चिकन यो एंटर करता लिमिट कमांड बरा वखली यो वार चलते था रीसेट मॉडल स्पेस लिमिट करा गए यो वार बबिया इंटर के चिता था दार कमांडर की स्पेसिफाइड आप पर राइट कार्नर दे दर कर देता क्या ना नदल तब तो उस सवर की तुला वार्स बवर की जन यो ताशु सहाग तो बीच एक सवाई बाने करना नज़र एक सवाई बाने जबर को मेरा रमाज़ जो तुम चिमात 200 पर 200 की सहा महदूद का वो दा सहा सोना महदूद को जानता दा लिमिटेशन सोना जानते हैं इंतखाब को तखपल प्रोजेक्ट तो गोरा सिसी तो उगोरा यो प्रोजेक्ट तेरे उगोरा जता तो मिसाल लर कमा लेकिन तो उस यो स्केच यो नक्शा जोड़े यो तासरे यो पेज दे पर्स के उड़ू के दा पेज दे या थ्री पेज दे या वो जीरो पेज दे उसके दा पेज ना पे उड़ू की मेज माने तकीर हो तक वाले जी स्केच जोड़ के कतासरे दो ना यो स्केल माने जोड़े या गट जीरो पेज माने यो तो बस ना मेज पे रखे दिस यो मेज माने की रिच दा पेज पे की स्टेबल की होस्टल शी सही रहा कना नो उस दिन दिल तम दाए चितो उस नक्शा जुड़े स्थान नक्शा सो पसो के रफ़र्स के जमान नक्शा पर पंजोस के रा नो जली मिट सोना वोटा कम स्पेटो वोटा का अविया वोटा का सोना चीज़ यार टाकी इस मुश्किल नष्टा हो कम मटा का सही रहा कना अविया त्या दाउ उस जिब्री ने दाउ अविया जरूरी ने चिता तो हाथमन खैर का पंजो से मुटा के से मुश्किल के सलवे का मुटा के स्टाप ना शस्ता स्टाप डिजाइन से तासीर ना छे यो ख्याली लिमिट सेटिंग ने कहो के बेहतर द कवेम ने के बेम कार का वाले छे ओ जिब्रीन ने ना जरूरी ने चार पुरजे ले बारे बता सुदा का वही यो कानूनी ला रहा छे उसी खदे यो नक्शा ना मास 200 पर 200 के जवाड़म यो प्लान जोड़ कम लिमिट सेटिंग सोना वर कम वो जरूर 200 शेल वर के धीरे धीरे सा वर के स्टाप से मसरा प्राजी लग जा रजियात है इंतखाब का यानी तास यूज़ की ओपरोजा ना फर्स्ट के मिसाल खबर यो दर्श चलाड़ यो परोजा इम्प्लीमेंट कवे तक भी कवे साहा साहा पाकी कवे जानता उस तो तू ना जेह पाक की कम जगी दीवार जी के नु के लग जिया तक पाक की सेट क्लियर नहीं से उड़ता हुए क्या ना नु कार वाले सफाई सारा उसी सही रह क्या ना खजर आजमा जोर तल तली कमाचे शल जरा यानी 200 मीटर में वार को सही रह क्या ना सही रह नु दा 200 शुदा सूरन शु
شو کاما بٹن به وای دا کاما بٹن سره لپاره استفاده کیږي لکه تاسو هر کله چې ایکس باندې لاړ شئ نو چې یا کله په وای زی نو دی بل ته جمع کول سره په کاما بٹن سره کیږي دلته وګوره کاما ایم پسې دا ایم پسې کاما بٹن نه دا کاما چې وای دلته وګوره جمع کوي دا دوه سره شل زره چې کوم دی لاک کوي دا وشو اوس دا بل وای صحیح دا نو دا مې من تور دا ورکه شل زره انټر بیک کله دې انټر کړه دا ښکاري نه په سترګو باندې ما دا رسې چې یو جال خور کا وارې کو المیټ انتخاب کو اوس دا المیټ ځان لپاره رسې را نږدې کو نو لکه څنګه چې داسې چې میان چې سونی سي جال خوشي کې به سره نږدې کی کنه نو دا غل نږدې کول لپاره تاسو به زیډ وای زیډ کمانډ چې کوم دی زیډ فار زوم زیډ فار زوم زیډ شارټ کټ دی زوم دی صحیح ده او بیا د زوم نه ځم چې زیډ دی وهل بیا ډایرک کولی کا ای ای فار ایکسټینډ एक्सटेंड या निज देख एक्सटेंड सही रहा आओ या एक्सटेंशन पर रखवाल तो भी खुदा एक्सटेंड है या निज देख कवल सही रहा एंटर हुआ दा वसी शेशी आगा साफा की शी कम से किसी शी और कराउर की और गड़ वोड़ी आगा वर्ता मोनाजम की और बराबर बकी दरता वगैरह महदूर एक का ना जेड फॉर जूम और ई फॉर एक्सटेंड कलम चिता सी प्रोजेक्ट के अंदर ना शी और शो कहना ता सी चिस्तो शो दा बचीर ते दावा जेड एंटर ई एंटर سیشه زد انتر ای انتر صحیح شو مشکل خونشتا پوش ولی خسته ای داو شو داو مونږ سره کوم یو سیټینګ انجینر صاحبانو لیمیټ سیټینګ لیمیټ سیټینګ مونږ سره وشو د دې لیمیټ سیټینګ کارو دنه پس یو بل سیټینګ دی چې هغه ته مونږ ویلې شو ابجیکټ سنیپ سیټینګ ابجیکټ سنیپ سیټینګ شارټ کټ ټول لیکي او ای سی شارټ کټ دی تاسو تاسو درسته دا شارټ کټ ټول لیکي ابجیکټ سنیپ کوم یو سیټینګ ابجیکټ وی ان سب دن دا کو ظاهر شو د ګوري وټه ابجیکټ ته وای د تا ابجیکټ وای ښا لکه دا یو سرکل لیکنه دا یو لاین لیکنه دا یو ابجیکټ دی دا یو ریټینګل لیکنه دا یو ابجیکټ دی صحیح ده او سنیپ څه ته وای سنیپ نخلولو ته وای لکه اندروبا مغناطیس ورته وای کیسه ورته وای لکه فرض کړه مثال خبرې دا ابجیکټ دی زغوارم چې دیز نه شروع کما د چې سم دیز نه شروع کوم چې سم دلته نږدې کیږم نه چې ټک کې ځان نخلې دا ټک ته څه وای ابجیکټ سنیپ یعنی دا ابجیکټونو نخلواله ابجیکټ سنیپ صحیح ده کنه نو چې دغه ته ابجیکټ سنیپ ویلې شي نو تاسو بس په دې باندې پوه شوئ ښه زه راځم د ابجیکټ سنیپ کمانډ آف کوما او ایس شارټ کټ دی صحیح ده دلته وګوره لیکلي دي ابجیکټ سنیپ سنیپنګ صحیح ده کنه ابجیکټ سنیپ آن دی دا مې سې شو کلیئر مې کو لکه په سنټر اینڈ پوینټ مېټ پوینټ دا ټول نو ټوبه نه مې تانجان باندې صحیح ده ټول مې با آف اوکې مې کو زه وایم چې ما ته یو لاین ډرا کا د دې خط د شروع نه پاسې راته ډرا کا یا د دې د مرکز نه یا د دې د اینڈ نه خاځه دې د شروع نه یعنی سب ابجیکټس نه پمنګ اپ کړه او کنه کومه دا خو بالکل دا مغنه شروع شو کو شروع نه شو شروع ده نه تا سو غوره هغه کم ذکر او دا کم ذکر او دا به دې کارو په لګ به زوم کو کنه ایل بٹن بہو ہو بیا با کلپ آہ وہ صحیح شو کنا دا چی سون از دو بزدر دید بانے مو گور بیا لگئی یعنی بسورتا ہوئی ہی اشتباہ بھئی یعنی سون چی زن تو زوم کیا کلک پولا کے مشکل بلا دی دی حل لا رسی شیرا آپ جیکس نے آپ جیکس نے پی آواز دی لپارا نا کزو تی میرے مات دی میٹ نکتا ہو خواہ میٹ نکتا شتا دی سٹارٹ ہو خواہ شتا د دې سره سرکل ما ته ما سنټر وخایستا د دې راته کوارډر برخه وخایا د دې راته نیرست وخایا ته نږدې د دې جیومټری سنټر راته وخایا نشتا ایست نقطې نه خای هغه شنه نقطې سه وي هغه نه خای نو هغه شنه نقطې ته ابجیکټ سنیپ وای ابجیکټ سنیپ لپاره به او ایس یو ان انټر وکای سرک آل معنا چې ټول راته آنتا کمیٹ دے پکاری بھو میٹ تلار سی میٹ بخی گو گرے اینڈ پوائنٹ میٹ پوائنٹ سینٹر پوائنٹ جیومیٹری سینٹر پوائنٹ صحیح رہا جیومیٹری سینٹر پوائنٹ دے دی خی اور سینٹر پوائنٹ دے دے رے خی صحیح رہا تن مطان کو اوکے کا اسے تو گو رہی ایل انٹر
موضوع نږدې که وګوره شینوالی وګوره ښکاري صحیح ده که نه دلته څه شی ویلی شي آبجیکټ سنیپ اوس ته کلیک ولګوه صحیح ده که نه څومره چې دا ته زونه وړوکیا کې ځان ضرور ده چې زومې کې به دا برته درکوي درته ښکاري ګوره ښه زه ورته یم چې دې سنټر وښیه او سنټر ول نه ښیې اصل کې جو سنیپ آن دی او سنټر نه ښیې صحیح ده آبجیکټ سنیپ آن دی ته دې سنټر ته دې ډېر پاوا راغلی چې تیز لږ سر ور ښکاره کړه چې لکه زه راغلمه ټک ورکه وګوره وی لکه راغی پوه شولې که نه بس یودم داسې ډېر تیز مه ورځئ بیا نه ښکاري ورته داسې ښه وښودل که نه صحیح ده نو بیا ته څه شی وکړه یو کلیک ولګوه چې کله دې کلیک ولګول سنټر یې درته وښودل همدغه شان زه ورته میرسې کار وکړه دې میټ پوینټ وښیه میټ پوینټ ته ویده وګوره میټ پوینټ صحیح ده لکه زما سره دا یو خط دی نو دې ما ته مرکزي نقطه وښیه دا مرکزي نقطه ده صحیح ده که نه نیرس ته وایي نیرس ته وایي چې تم چې دې خط ته نږدې شي دا وګوره نیرس تر څنګ وصل صحیح ده کلیک کړه دې نو که دا تاسو څونه زوم کوئ نو دا به څه شی وصل به یي ډېر مهم پوینټ دی او دا لازمي ده چې تاسو باید دا ولګوئ چې کله پروژه باندې کار کوئ ستاسو دقت او اکثره خلکو دا آف کړی چې کله نقشه جوړه کړي کله ډایمینشن باسي دا خو ما کوټه څلور متره جوړه کړې او دا ما ته درې سوه نهه نوي راځي دغه یو دوه درې سانتي فرق پکې بیا ورکړل شوی صحیح ده کلیئر دی تاسو دې آبجیکټ سنیپ تاسو دې نام کولی شئ آن آف کړئ دلته وګورئ تاسو لیکلي آبجیکټ سنیپ شته دی که نه آف شو وګورئ اوس نه شته شته نه اوس په دې باندې کلیک ولګوه دا وګورئ آن شو ښکاري نه تا صحیح ده دا دی وګورئ آن شو که نه صحیح ده بل انجي صاحب دا آبجیکټ سنیپ دا وړه بټن ده په دې باندې کلیک کړئ دا سمال دلته دا دلته ټول نمونه او شکلونه درته ښیي اینډ پوینټ څه ته وایي د یو خط شروع یا هغه طرف یا دا طرف دواړه اینډ پوینټ یا سټارټ پوینټونه دي میډ پوینټ مرکز هغه ګرافیکي شکل یې ورته ورکړی دی که نه ګرافیکي شکل ته وګورئ که نه دایرو په منځ کې خط را کړی دی جیومیټري نوټ پوینټ ته وایي کوارډر دی سرکل څلورمې برخې ته وایي انټرسیکشن صحیح ده که تو ایکسټینشن پراخوالی انزرشن پرپینډیکولر عمود ته وایي صحیح ده که نه په یو شي باندې څه شی عمودي ایکسټینشن فراخا همدغه شان تانجان مماس ته وي نیرس تر څنګ صحیح شو او ایمپیریانس او امپیرل موازی پیرل څه ته وایي موازی ته وایي ازه یم سبل ته کې زما ته کې کنه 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 صحیح ګرمي نه ښه دې څه پرپوش ولې مشکل خو نشته دا و موږ سره څه شی آبجیکټ سنیپ انجینر سبانو آبجیکټ سنیپ وګورئ آن دی که نه دلته وګورئ کار نه کوي آن دی آن دی نه دی او هېڅ بټن ووهه دا خو آن دي که نه کار نه کوي دا وګورئ ټیک مارکونه لګېدلي دي کار نه کوي دا چې دا ټیک مارکونه لګېدلي دي او کار نه کوي د دې وجه دا ده لکه فرض کړئ انسان تاسو ته ژوندی مثال درکړم دا کیبورډ وګورئ دې بوټ کې دا ټولې بټن یې ته آن که آن دي که نه بټن یې آن دي صحیح ده پکې لګېدلی دی خو دې سره هغه سویچ وګوره که نه دا ساکټ چې ورته وایي بره څه ورته وایي درته تاسو چینجاور چینجاور هم آن دی نو چینجاور هم آن دی او دا هم آن دی نو پکې لګېدلی دی نو ما دلته داسې کار کړی دی ما بټن یې آن کړی دی خو چینجاور مې بند کړی نو تا ته به دا ولګېږي نه وګوره بټن یې آن دي خو د چینجاور بټنه مې بنده کړې ده ښکاري درته دلته هغه اساسي بټنه چینجاور بټنه دا ده دا چینجاور بټنه به م ورته آن کړو اوکې به کړو نو بیا به کار شروع کړي ښکاري کار یې شروع کړ د چینجاور بټن یې شارټ کټ اف تھری دی اف تھری سره دا سره د چینجاور د بټن یې شارټ کټ دی چې یو دم ټول آن آف کې اف تھری څه شی اف تھری سره یعنی آبجیکټ سنیپ عمومي آن کیږي او آف کیږي آبجیکټ سنیپ خو چې ته او اس کلیک دا خو سیټنګ ته ځي خو دې سره عمومي آن کیږي او آف کیږي اف تھری صحیح ده زه سره چې سره کوم شپر کې ځان ته لیکي ښه ښه انجینر صاحب ال بټن هم دا وګوره آن دی کنه نو که تاسو دلته وګورئ هلته هغه آن دی او که زه داسې وکړم دا کلیئر کړم او اوکې کړم چینجاور آن دی نو بیا هم کار نه کوي نو چینجاور دې آن دی نو چې تا د پکی بټنه نه وهلي
صحیح ده کنه نو ما ورته سپکی بٹنه باندې کړی ده او بوټ کې برشتا یعنی برق هغه چنجاور آن ده کلیئر ده نو او ایس انٹر او ایس انٹر دا بٹن دا ہوتا ٹول آن کے اوکے بکی ایل بٹن بہو ہے دیو بری صحیح شو کلیئر مشکل فنشتا نہیں خیر سمجھ رہا ہوں इसी पर कोई शुले दा कम सेटिंग हो दिस इन से तरसंग योबल कमांड है एंड अगर ऑब्जेक्ट्स ने ट्रैकिंग ट्रैकिंग इफ यू ऑल सर आन की गाफ की इफ यू ऑल सर ऑब्जेक्ट्स ने ट्रैकिंग आन की गाफ की इफ यू ऑल एस ना सर बोली कि इफ यू ऑल सर ऑब्जेक्ट्स ने ट्रैकिंग आन ऑफ की आज जिसने ट्रैकिंग बोली के तो जरूरत बेवे में चला सी शेयर है आन ले हां आ वस आन आप की की कना एफ यू ओला सरा आप जिसने ट्रैकिंग ट्रैकिंग से शेयर या गोरे दर दा ट्रैक ट्रैक से तवई ट्रैकिंग जहाँ ला रखा हो दर संगाम तासु जीपीएस ट्रैकर खुब इस्तेमाल करे ही कना तो काचा अक्तली है इस्ते अक्सर दा कुल खर गुदा इंस्टॉल करे ही दा साफ को गया बस आ आ को यो टेक्निक दे कना आ लंड ला रहा बस कना शायद हमारा माना नाम के और ट्रैकिंग क्लियर दे इंजीनियर साहब نگور دلتا سکار کئی زورتا ویما چی دسی کارو کا چی ما تا یو لین سٹارٹ کا دیزینا خدا لین باید دیز شروع نئی دلتا لین سٹارٹ کا پاس زما یا لان دی زما خوچی دیز شروع نئی زیا یا لان دی را زما دلتا زمی کلکو لگاول نا خستا پا خیال سرسی سعی دے چیرتا وی چیر دیز سٹارٹ و دیز سٹارٹ بس سعی خدا سعی نلے کزر سی راشم ہوندہ سی یو دوگو رسونا فرق کئی ہاں گورے جی سر زور تم یار مات یو لائن دسی شروع کو پاس لاٹ شا جو تم یار دس سٹارٹ دی سٹارٹ نہ دی بھائی ہاں اس پہ چھک کچھ را صحیح رہ کنا اوہو پرک لری کنا حدا با مو آگستل خا جی دسی خد پکاری نوے ایل انٹر کا نا ایل لائن کنا لائن اپرے دے ایل مل میج دکھو ہے ایس در ہے دل تراشا گتا ورنیز دیش ولی بیا تینے نیسی سلو موشن کے لیسے لارش خکاری دیتا ٹریکنگ روان دے خکاری دیتا بلینکنگ کئی خواہزو تیم چی دیج نزک دیتا زک ورا پاسلام دو پیدی یو دا پاسلے دیتا در کرلا پر پینڈکولر پاسلو ورا کنو سونا میترا یو سلو شپگ نوی زو تیم چی دیتا دو تا برابارا کئی ہر سونا تیسی برابارا ہوئی دو تا برابارا شبا کلک ولا گوا وسوائے لان دیزی کپاس زی اصلا خواہ خرا کلان دی رازی نگو را ہاریزنٹلی فاصلہ ہم دو میترا او کتا سو دا دلتا ہو گولی دا با بالکل دی سر اسی شئی فلش پی ٹچ پی ور سارا حتما ضرورت رازی دا سی بازی واقعی خواہ دا ہو منگ سر اسی کسی کمالو آپ جیک سلیپ ٹریکنگ کزو ایف یاو لسو ہما دا آف شو ادو گر ٹریکنگ آف شو کاری نو سکار نکی کسلو تا تاورا تاو شی کار نمی کنا صحیح رکھا نا اسو گو رہی کئی نا نسے سران کی گی ایف یاول اس سرا ایف یاول اس نوال کے لکھو لگوا دو گو رہا کار شروع کو صحیح شو خا دو من سرا اب جکس نیب کمانڈ دا مشو لیمیٹ سیٹنگ مشو زو انجینر سے اس کمانڈو نا سٹارٹ کو پارٹوکیٹ کی منگ اول ٹوڈی کمانڈو نو بانے کار کو پارٹوکیٹ کی یو کمانڈ تا سو دو سو لارو نر آغیس تلے شئی لکہ فرس کتو غواڑے چی دا لائن او پولی لائن او ریکٹنگل دار آوخ لے کنا دا دو سو لارو نر تا سو دا استفادہ کولے شئی دی بانے تا سو والزان کوئی کئی یو لارو خویدار ہے چی تا ایل بٹن ہوا ہے انٹر کا لائن را وخلا یو لارش والا هر کمانڈ خواه ضرور لائن نه کاغه هر کمانڈی فرض که زبا دو کمانڈو مثال لرکم لکه فرض که آر ایسی می وحل ریکٹنگل می را واغستل شارکت پلاری می را واغستل کنه یو لارش والا دوی ملار دادا چی هوم ٹیپ تا براش کم زیتا هوم کی با بیا درا تراشی درا ستا وی رسمول نا ڈرا رسمول دا کمانڈ گروپ دے ڈرا کمانڈ گروپ دے رسمول و کمانڈ گروپ دے دلتا منگ رسمول کو موڈیفائی والے نوی آراتا تسی ہوئی تاس ہوئی چی استاز اول موڈیفائی ویو بیا بٹرا ویو
مودیفای خو هغه ته وایي چې ته یو شیز ډراک نه موډیفیکیشن به پکې وکړې چې یو شیز لرې نه نو څه شي کې موډیفیکیشن اول ډرایو بیا موډیفای ته ځو ښه د ډرا نه لاین کمانډ راخلی نو هلته کلیک ولګوه لاین راواخله اسانه هغه لاره صحیح ده دویم کمانډ ما شارټ کټ پر ریټینګل راخیستی او نو ریټینګل څنګه راخیستل کېږي نو په همدې ډرا کې دغو ټول کمانډونه پراتې دي دا د ما سره ریټینګل ریټینګل باندې کلیک کړه او دا راواخله دا څومره لاره وه اول لاره څه شی وه دویم لاره څه شی وه دریم لاره څه شی ده دریم لاره د مینیو لاره ده مینیو فایل ایډیټ انزرټ ډرا فارمیټ ټولز مینیو شته که نه شته شته دغه مینیو چې کوم دی که دا تاسو سره نه وي تاسو ته ما ویلی چې پر سمال بټن به کلیک کړئ دلی کلی هایډ مینیو بار مینیو بار نشته پرې به کلیک ولګوئ شو مینیو بار به راولئ چې کله تاسو مینیو بار راوسئ تاسو به لاړ شئ ډرا ته په ډرا کې ټول د ډرا کمانډونه دي شته که نه ډرا کمانډونه لاین پکار دی کلیک کا لاین پکار دی کلیک کا لائن را واخلا ریکٹینگل پکار دے ڈرا تراشا ریکٹینگل ریکٹینگل باندې کلک کر ریکٹینگل را والا دسو ملا رشولا درما طریقہ شورا سلورما طریقہ دا را چھ ٹول بار دلار نہ گس کی من سر پر جخ کا توجہ نہیں کہ ٹول بار نو بعد کسان پر ٹول بار سر بلدی وی ٹول بار ما ترا والا ٹولز تبراشی مینیو کی ٹول بار تبراشی ٹول بار اوزار بار توئی اٹوکیٹ تبراشی اور ڈرا مینیو باندې با ڈرا ٹول بار باندې با کلک کی دا غره دلته اتومات ما سره فیکس شتا سو سره دلته غورځي دا ڈاٹ ڈاٹ سره دا بر سره واخلي کلک بونی سی کلک باندې پرې دی او دا بدی خوراړو چې کلو موټ شکل کې راغی دا بیا کلک پرې دی دا ڈرا مینیو ٹولز ته براشه ٹول بار ته براشه ٹوکیټ ته براشه موډیفای باندې با کلک کی وګوره موډیفای دا فیکس شو کنه ته نه دلته به پروتی اسی بیا راواخلی او دیجی کی بیزے پر دی نو لائن کمانڈ پکار دے پا لائن مانے کلکو لگا دا لائن راواخلا ریکٹینگل پکار دے پری مانے کلکو لگا ریکٹینگل راواخلا دا سو لارا نمون طریقہ ہوگا سلور لارنا اس انجینر سے اکر تاسو پاٹو گیٹ کی کار کوئی چکم لارا تاسو تا بہتری اما غلار انتخاب کئی یو بلا خبر کہ تاسو سبا اٹوکیٹ ایز دکو پا یو ادارہ کی کار کوئی اگر کس سے کم دے تا دا نہ ہوئے جتا دے ٹکٹ کی شارٹ کٹ از دی تے ریکٹینگل شارٹ کٹ راتے ہوئے تے دا راتے ہوئے تا نہ اگے کار واڑی دا کار دنا سم کار واڑی خو زر دنا واڑی صحیح نا خو کتی ہوتا کہ بہار لا ر باندھ کے کہ بہار شارٹ کٹ باندھ کے صحیح رہا کہ نا تا تے ڈرائیو اندر کے جدارا تا جوڑ کا نو کتی تے شارٹ کٹ پلا رہے مینیو دلا رہے ٹول بار دنا رہے لانا رکھ لے درا گے سلیشی خو تا سراتے ہوئے جی بہتر لا رہا کم ہے وارا نو دا اوس دا ټوکیټ سره شاته لري لیکلي چې تا ټوکیټ یې ځکه نو لازمی به ته شارټ کټ یې ځکه هر پروګرام شارټ کټ لري ډېر پروګرام سره څوک شارټ کټ سره بلتیا نه لري یوازې تری نه ټوکیټ پروګرام دی چې خلکو سره د شارټ کټ باندې ځان ته سخت کړی دی تیر شه د شارټ کټ نه همدې سی ځده خو یې ځده کا خو چې شارټ کټ یې ځده بهتره ده نو په دې وجه موږ زیات فوکس په شارټ کټ کوو چې شارټ کټ یې ځده کې پیدا دادا چته یو پروژه باندې کار کې پرس کې په یو ورځ کې جوړې نو د کمانډو نو د ټول بار دلارې نه هغه وته په یو سات کې جوړې د شارټ کټ دلارې نه ها څنګه چل وکي آر ای سی به وای انټر وکي کلیک به وای کې سې شو سی بٹن به وای سرکل واره والے پرس کې ایریا کې ای بٹن به وای دا به ایریا کې انټر وکي او کدا اوس وای چې ټول بار دلارې نه چیر د دې شار د غار کنګل ایریا چیر تر ګرځو نور بس صحیح نه کنا خبره ګم شولا ایریز او داره صحیح ده ایریز دا بسی شای که ایریز کلیر نو شارت کارت و دسی شای که از دا که ورطا تو تاسو بردید کیو تلی کارو کهی تیز باو کهی صحیح ده سکیپ بطن منو میزر دام بلد که خواه وقتی من جنو سه بیل داما سلیک کرده سو کم سکیپ بطن او سکیپ نلرکیگی داما سلیک کرده بیدا و سنگ چلو کم دا او نلرکیگی شکاری لرکیگی؟ نه اسکیپ بٹن دابا رکھوں چکیوں کو اسکیپ بٹن دا اسکیپ بٹن ازا اکثر چک پاس دا سوئی کن دناس نے مٹ گیٹ ازا دبار بار دا اسکیپ وہم سر گتا لگو بوا شو بیار آشا جل دو گو رہے انجینئر سیب دا اسکیپ مانا دا رہا خیل لبر شا اسکیپ مانا دا رہا انجینئر سیب اسکیپ مانا دا رہا چکے دا سوئی اوکار کا ہوئی کنا چی اس پرس کا مثال خبر اوکار کے و بس ہم شروع کے نمونگ چی اکثر دیسی اوٹو بوچی بس
ساٹھلو کنا دا سکیپ مانا دا دا کاری رتا دا لاس تا پیو تاو کیو بس کینی ورتا اکثر لاس کی دبل شی ہو تو بل شارٹ کٹ را رہی گاڈ ورڈ شی دینا ہاں شارٹ کٹ وہاں نو کار نہ کئی سکیپ سکیپ سپیس تر نہیں کی سپیس تر دا ورا سپیس تر سنگ چل کی یو کار تے چڑئی او تے بیا سپیس ہو یا کمانڈ بیا رکھ لی اٹکر کے دا میں اڑی رکھا خوبی دا کمانڈ تبو رہی لکہ سی سر سی شی راجی سرکل اس دما بیا سرکل پکار دے سیمو وا تنا انٹر ہوا سرکل را والا آر اسی سے رسی شہر آجی ریکٹینگل نو اس دما بیا ریکٹینگل پکار دے آر اسی مو وا تنا انٹر ہویا سپیس سپیس او انٹر یو شہر ہے او کو جن جما سرکل پکار دے اس کے سلسل انٹر ہوا ایتا تبا ریکٹینگل را جی نو بیا بس سکپ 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 سی سرکل لیا پوش ولی مشکل خونشتا تر دیزی پوری انجینئر صاحب دغه مبدار ډېره تنګول کوي مبدار درته ښکاري کوم هلته ده مبدا دا ده که نه څه تنګول کوي تنګول دا کوي چې زه دسې زم داسې راسره ځي دسې زم داسې راسره ځي خپل ځیکې هلته کونج کې ودرېږه صحیح ده نو دلته خپل ځیکې کونج کې ودرولو لپاره اصلا کوي خپل ځای دا دی دا صحیح دی حقیقت سره د دې خپل ځای هم دا دی خو دا موږ خیالي هلته ځان لپاره فکس کوو څنګه پوهېږي خپل ځای دا دی تاسو ایف سیون بټن هم ولیکئ ایف سیون سره ګریډ راځي ګریډ هلته شاید تاسو ته دې ښکاره نه شي کې ښکاره شو نه دي لږ ذره ښه ځیر شی ورته کرخې کرخې به وګورې که نه ګیراپ ګریډ لاین ورته وایي څه شی ورته وایي ګریډ لاین ګریډ لاین ګیراپ پیپر باندې مو استفاده کړې که نه په ایکس محور وای محور باندې موږ یو ډرا کوو په محدوده اندازه او محدوده غ سره هلته ګریډ لاین وایي ہاں دگا گریٹ چکم دی کا نا دام منگ سیشتا سو آم گرا پیپر استعمال کرے ملی متری ہوتا ہوئے کچھ ملی ہوتا ہوئے شل دیر شبے بازار کے خرسی کے ہمارے نے خلق اسکیچ نقشے جوڑی کری رہی صحیح رہا آگے ہدف صرف دار ہے چیتا سو یہ چیز سیکوینس ترتیب سر ہے ایکس محور باندھے اور دو وائی پر محور باندھے ڈرا کے گریٹ ستا ہوئے دا میٹرک سسٹم تاوے لے شپا ایکس وائی محور باندھے دا کر خطا نور سا خاص رون نہ لے رہی صرف امین ہدف تا ترتیب والے لے دا گریٹ بیا پسو کس میں دو قسم یو ته میجر خطونه ویلی شو بل ته مینر خطونه ویلی شي میجر یې غټ ته وایي او مینر یې وړو ته وایي لکه غټ او واړه سمه ده پرس که میجر یې په یو متر کې دی نو مینر به په پنځه پنځه سانتي یا لس لس سانتي دونو دونو کې وي دلته ماته تاسو ته صحیح نه ښکاري یو دا میجر دی په دې کې واړه واړه نور دي دلته ریکارډ کې راغلی دی صحیح ده هغه واړه واړه ته مینر وایي او غټ ته میجر ویلی شي خدا چې کله ما ان کې ګراپ ګراپ راغی ګراپ که تاسو سره ګراپ یو کنی نو تاسو کولی شئ یو نقشه باندې یو پروجیکټ باندې کار وکړئ لا مزاحمت کوي لري کوي د څه سره لري کیږي ایف سیون سره خو دلته وګوره یو سور خط ښکاره شو بل شین دا سور چې کوم دی دا ایکس محور دی او شین چې کوم دی وای محور دی او دا ماته اساس د مبدا همدا ځای دی همدلته غورځېدلې ده که زه ورته ګورم مبدا تنګول کوي نو په دې کلیک کړه مبدا باندې بیا پہ رائٹ کلک کا یو سی ایس آئیکن تراش یو سی ایس آئیکن وہ یونیورسل کوآرڈینیٹ سسٹم آئیکن تراشا او دا چیک سر ہے دا چیک دا لرے کا نل تو وہ اسپل زی خو دا رے کنا خدا تلاڑو اس تنگول نہ کہ گرز را گرز ایف سی ون مو ہے خکاری اگامل تفرتا رہ خکاری کہ تسلا خو دی خوارا ش دل تخپل زی کے فکس ہے بلا خبر دا خو دی خوا بسنگ تا سو زی ماؤس کی دا ویل بٹن او گرے سکرول بٹن چ کم دا دا ہے دا دا سٹرنگ ونتے ہو گورے کنا صحیح دا نا سٹرنگ کا ویل ہوتا ہوئے یا گاڑی ٹیر ہوتا ہوا ہے یا ہوتا سو ہوتا ہوئے سٹرنگ دا کنا او کنا گیر ہوتا ہونا ہے صحیح دا خوش ہو لئے دا چی کم دے دا چی کتا سو دسی کوئے ہو دسی کوئے دسی ہو دسی یعنی زوم ان زوم آؤٹ یا زوم ان ہوتا ہوتا ہونا ہے صحیح دا کلیر دے دا ہو گورے بعض خلق دیدی سر بلتیا نہ لے دل ترا جدی کمانڈوں دتا لگ ذرا سخت پئی دلته به لاس را واخلی بیا دا لاس باندې اخوا کی بیا لاس فری دی نو دا لاس را غستل چې کم دی دا دا وګوره دا تخکاری دا ما چې دا کم بٹن دا خو دلا زو ام چې دا لاس دا سل پاره سپاره کی زو ته میرا غزه ما ته نږدې کا دا کلیک ونی سا کلیک مپرې دا را دی خوې کا زومی کا او هغه سند نه ښکاری کلیک ونی سا کلیک مپرې دا لاس را پنو ته دا دی خوا کا دی خوا کا دی خوا کا انجینر صاحب زما اخوا غنور پکار دی پنور اجیکټ پراتو کنا او بعد امدا بکنو لاس به سینی ولې د سیدا کلیک ونی ولې د سیو د سیو د سیدا نه ختمي ولې اړې غړ زوم کړي څنګه چوي کو پاسانه سره راول اول بداله ګړو کې کو چوړو کې ام کو
بیا با دل تراشو دوسی به مخامخ کو موز با من تاود رو او زوم بے کو آسان لاره بوی نشوی لکچی عملی بدی کارو که خواه او زمان اگر ریکٹنگل پکار دو سمان کو زوم حالات کی امدام دا که سنگا چلو کم آتا ہوئی وڑو که که حال تا لار شا حال تا ادره که لگز موز تا زوم که زوم که زوم که چی کم تا لاره اما غزیر زوم کیه گی که بیاده ناخو آده خواه شده سیو پر روشت سرشو انجینر سیبانو خست سری پوشو دیزی پوری مشکل خونش تره سرشو دا گوره پین ده سر نازی خواه خادل تا منگ سرا فرست نمبر کمانده لائن سیشره لائن لائن کماند سر تاسو کوله شی چه یو مایل او یا پا ایکس محور بانده یا پا وای محور بانده سیشو کهی یو خط سیشه کهی رسم کهی شارکت ایل نه اولی که ایل لائن اخو پوئی که خو بیان زان سر اولی که ایل انتر چه کلا ایل انتر کی پا هر زی که چه تکل اکلی کوله گه تا تا پا ایکس محور یا وای محور بانده کاری زود هم چه مایلی را تا جور کنو یه فتح سر بار تو آف کهی زاویه سر خون را کوله شی کنه برون میتر طریقه خوده لزود هم چه پینزه متر سرش پینزه متر را پاره با پینزه سوولی که تیپ بطن موه او پینزه سلوی زاویه سرشو مشکل خونش تا سرش دا لایت شاید کرد و سبای و نور بانه کار کود نظر پاره درس بسته